د علماو به دوه مولي ده سړی سره په خپل کې وخت کړل اوس د پی ټی آی ولا په خپل پی ټی آی خلاف را پاسېدلی دي او احتجاجونه کوي وای دا لوټې او داسې او داسې هی ذلیل شی خوار شی ځکه چې په تاسو کې چېرته یو دولس دیارلس ایمانداره را پیدا شوئ تاسو د هغې خلاف هم راووتئ او تاسو به همداسې غرق وئ همداسې به ذلیله وئ همداسې به خوار وئ ځکه چې یو سړی په تقریر کې دا وایي چې زه به د نبی علیه السلام امتي نه وم که ما چېرته یو ټکه اخیستې وي نو موږ خو دا ایمان لرو چې یو سړی دومره پورې غټ قسم خوړی شي نو موږ چې بالکل دا به ایمانداره یي ستاسو د پی ټی آی کس دی او موږ یې سپورټ کوو موږ چې ځا دا بالکل ایمانداره دی او تاسو په خپله په دغه ایمانداره کس پسې خبرې کوئ ملنډې کوئ او پسې راوځئ بهر احتجاجونه کوئ ای شرمېدلو شرم در له پکار دی تاسو نن راوتئ په نورعالم خان پسې خبرې کوئ په ټول پی ټی آی کې چېرته دا دیارلس کسان ایمانداره وو نو دغه پسې تاسو راووتئ بس زه خو وایم چې تاسو ته شرم پکار دی او دا نور څه نه دي دا د علماو بددعا ده چې الله پاک د هغې دغه بددعا قبوله کړه تاسو سره په خپله کې اخته کړئ ځکه چې ما چېرته نه دي کتلي چې د یو پارټۍ والا راپاسېدلي وي او خپلې پارټۍ خپلو ایمینېګانو پسې په موجوده حکومت کې چې کوم ایمینېګانې په هغې پسې راوتي او احتجاج کوي چې یاره دا غله دي او دا ډاکوان دي او دا داسې هی وه نورعالم خان دغه بیان ما واورېدو بالکل په دې زړه مې ولګېدو ویل چې زه اوس هم د پی ټی آی ورک کړی ما او زه د دې نه یم اورېدلی خو زه دا وایم چې ما دغه خلکو نه اوټه اخیستې دی او نن چې زه په دې اسمبلی کې ودرېږم او ویم چې یاره زما ما نه خلک حق غواړي هغه بجلی غواړي هغه ګیس غواړي هغه اوبه غواړي نو چې دلته ماته په ایوان کې ووایي چې ستا د علاقې خلک غله دي ښا نو چې کله دغه خلکو تا له اوټ در کولو په وخت کې غله نه وو نو د نورعالم خان یې په دې باندې اوس دا وایي چې دا غل دی هی افسوس پکار دی چې څوک خپل حق غواړي د خپلو عوامو حق غواړي هغه غل دی او چې یو سړی نه غواړي او خاموشه پاتې شي او بدتال هم د غلا چانس درکوي او په خپله هم غلا کوي نو هغه بس صحیح ورکر دی هغه صحیح مینې دی او هغه صحیح ایم پی ای دی بس الله دې په موږ رحم وکړي.